بسم الله الرحمن الرحیم د څو مهمو خبرونو سرټکی د کابل په ګډون په بیلابیلو ولایتونو کې د ریاضیاتو نړیوال سیالیو ترسره کېدل. ګډونوال وایي د تیر په پرتله په دې سیالۍ کې د ګډونوالو لیوالتیا ډېره شوې. سال نسبت به سال قبل استقبال از امتحان خیلی بیشتر شده. او د بوختیا رامنځته کوونکو میرمنو پر وړاندې د ستونزو په هکله د ملګرو ملتونو پرمختیایي ادارې اندېښنه. خو د اقتصاد او سوداګرۍ وزارتونو بیا له سوداګرو میرمنو د ملاتړ ډاډ ورکړی. تیر کال شاوخوا 6000 خویندې په دولتي او خصوصي سکتور کې په دندو ګمارل شوي. همدارنګه د کوچنیو تشبثاتو د حمایت، د کورنیو تولیداتو ملاتړ او بازارموندنې په برخه کې بېلابېلې برنامې تر لاس لاندې دي. درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راګرځوم له تمدن ټلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته. د کانکور ریاضیاتو نړیواله سیالۍ په کابل او یو شمېر ولایتونو کې نن ترسره شوه. د دې سیالۍ په لاره اچوونکي وایي په دې ازموینه کې د ګډون لپاره لیوالتیا د تیرو کلونو په پرتله لوړه شوې ده او یوازې په کابل کې له 500 بیا تر 6000 کسانو په دې ازموینه کې نوملیکنه کړې وه. له دې سره زده کوونکي وایي چې د ریاضي په برخه کې د خپلې وړتیا معلومولو لپاره یې په دې نړیوالو سیالیو کې ګډون کړی و. په کابل کې د کانګرو ریاضیاتو نړیواله سیالي، هغه سیالۍ چې هر کال د وري میاشتې په 13مه نېټې په زبان د اتیا هیوادونو کې ترسره کیږي. افغانستان شپږ کاله کیږي چې له دې سیالیو سره یو ځای شوی او سږ کال په کابل کې په دې ازموینه کې د ګډون لپاره له 15 تر 6000 کسانو نوملیکنه کړې. یوازې د کابل په لویدیځ کې 1200 نجونو او هلکانو نوملیکنه کړې. در کل ریاضیات کانگرو جشن روز ریاضی است، یعنی میخوایم از ریاضی تجلیل کنیم و شاگردان صنف دوم الا دوازدهم میتونن اشتراک کنن و هیچ ممنوعیتی هم نداره. هر کس که در مکتب است از دو الا دوازده میتونن در این مسابقه اشتراک کنن. مسابقات ریاضی جهانی کانگرو به هدف ایجاد تفکر و ایجاد تغییر در افغانستان برای ششمین دور برگزار شده. د کانګرو ریاضیاتو په سیالۍ کې د پوښتنو حل لپاره د ریاضي فرمولونه شتون نه لري، بلکې یو نوښتګر او متفکر ذهن غواړي تر څو ګډونوال له هغې په کار اخیستنې سره د بریا په لورې ګامونه کیږدي. شرکت کردیم که به خاطر از اینکه این برای درس های مکتب هم حتی خوب است، برای ریاضی این میتونه ذهن انسان تقویه کنه. امروزی که در این امتحان ما شرکت کردیم به خاطر این بود که این ریاضیاتش کلا با دیگر ریاضیات مکتب متفاوت است و این برای ما کمک میکنه تا ذهنیت ما و می ذکاوت ما بالا بره. د کانګرو ریاضیاتو سیالۍ شپږم پړاو په کابل کې ترسره شو. په لاره چوونکي وایي چې په دې سیالۍ کې د ګډون لپاره د زده کوونکو لیوالتیا د تیرو کالو په پرتله لوړه ده. سال نسبت به سال قبل استقبال از امتحان خیلی بیشتر شده. سالهای قبل در غرب کابل تنها یک مرکز مسئول برگزاری امتحان بود، اما امسال به دلیل ازدحام و درخواست زیاد شاگردا سه مرکز امتحان میگیرند. بلوری تازه که اون کنجون هم لدی کاروان شاته ندی پاتی او پیدی سیاله او که گدون رنگین دی. به ریاضی کانگرو ریاضیات است که در اصلا در ریاضیات مکتب رب نداره و سوالات است که باید ذهنی حل میشه و در رشد ذهنی شاگرد خیلی مفید است. ای خیلی مفید بر شاگرد است، ای که مثلا چطور میتونن فکر کنن یا ذهنیتشان نشان بتن، ای خیلی مهم است و از اما خاطر ما فکر میکنم که از اون نگاهی که ای خیلی مهم است بر شاگرد و باید تمام شاگرد ها در این تام اشراک کنن. له دې سره یو شمېر زده کوونکي خپلو هم ټولګیوالو ته یو پیغام لري. باید د هیواد غوره راتلونکي لپاره د علم زده کړې ته د پخوا په پرتله ډېره پاملرنه وشي. پیغام برای جوانایی است که لطفا ترک تحصیل نکنین، درس خود ادامه بدین، چون یک از راههای برای نجات کشور ما درس خواندن و علم و دانش است. همیشه در راستای کسب دانش باشند و بتوانند که نه در افغانستان نه در آسیا بلکه در تمام جهان
پیروزی از آن خود بسازند و نمونه برای دیگران باشد. در سیاله این یوازی چه پا کابل که بلکه ده هیواد پا نور ولایتونو که هم تر سر شوی دی. تاکل شوی پایلی پیراتون که اونه یوکی روخانه شی. اوز بولی درشی چه گردونوال نریوال نملر ده هم لار پیدا کوی او کنه. په بلخ او هرات ولایتونو کې هم د کانګرو ریاضیاتو نړیوالو سیالیو شپږم پړاو ترسره شو. چارواکو د دې سیالیو د په لاره اچولو موخه د زده کوونکو د وړتیا کچې لوړول، د دوی هڅونه او پر ځان د باور ډیرول ښودلې ده. په مزار شریف کې د کانګرو ریاضیاتو نړیوالې آزموینې ترسره کېدل. په دې سیالۍ کې د نجونو او هلکانو په ګډون د اتلسو خصوصي او دولتي ښوونځیو څخه 550 زده کوونکو ګډون کړی و. استعدادهای ریاضی شاگردان را شکوفا می سازه، اعتماد به نفس را در شاگردان تقویت میکنه و در حقیقت یک رقابت جهانی هست که میتونه شاگردان از هر طیفی از هر صنفی با تمام دنیا به رقابت بپردازه. دا سیالی پشپک و ډلو کې د دوهم ټولګي څخه تر دولسم ټولګي د زده کوونکو ترمنځ ترسره شوې او ګډونوالو د 15 دقیقو په لړ کې له څلور ویشتو تر دېرشو پوښتنو ته ځوابونه ورکړي. همه ما در تلاش ازی هستیم که بر تمام دانش آموزا امتحان بسیار سالم، امتحان بسیار شفاف و خوب را برگزار کنیم تا نتایج و شانس خوب برای عزیزای پرتلاش ما زمینش مساعد شد. سال سوم ماست که خوشبختانه در برنامه جهانی کانگرو ما شرکت میکنیم که خوشبختانه دستاورده خیلی خوبی داشتیم. سال اول چون ما قدر اعتماد نداشتیم، بعدا دیدیم که پروسه شفاف است و کل کارا مربوط ما میگره همین اتحادیه که از هر اتحادیه که عضوشان میباشن جمعی هاین سوالات تنظیم میشه، کارت نمبر های دی نمبر هاشن توضیح میشن، با اساس همو یعنی کل کار خود اتحادیه میکنه. لدی سره په هرات ولایت کې هم د کانګرو ریاضیاتو نړیوالو سیالیو په 14 حوزو کې له 15,000 ډیر زده کوونکو ګډون کړی دی. اوس هم څو لنډ خبرونه. د ترانسپورت وزارت د هوا پیژندنې ادارې د هیواد په 9 ولایتونو کې له سیلاب سره مل د واورې او باران له اورښته خبر ورکړی. د ریاست په خپرې شوې خبرپاڼه کې ویلي د جمعې او شنبې په ورځو به د کابل په ګډون د هیواد 9 ولایتونه له سیلابونو سره مل له اورښتونو سره مخ وي. د ریاست د اټکل له مخې ویلي د باران کچه به له 15 تر 16 میلی مترو او د واورې له 15 تر 30 سانتي مترو وي. ملګرو ملتونو د اټکل له مخې ویلي چې په روان کال کې به 15.8 میلیونه افغانان د خوړو له ناامنۍ سره مخ وي. د یونما مرستیال ویلي ډیری افغانان د اوسیدو ځایونو او د بشپړو خوړو رامنځته کولو وس نه لري. دوی د هرات مکریکت او د کډوالو راګرځېدل په افغانستان کې د انساني ستونزو لاملونه ښودلي او د نړیوالې ټولنې په ملاتړ یې ټینګار کړی دی. افغان او چینایي پلاوی د اقتصادي رغونې او بشري مرستو په هکله د اړیکو درېمه غونډه په لاره اچولې وه. بهرنیو چارو وزارت ویلي افغان پلاوی په دې ناسته کې د چین اغېزناکه مرستو په هکله مقابل لوري ته خپل وړاندیزونه وړاندې کړي دي. چین ژمنه کړې چې له افغان لوري سره به کډوالو ته د کورونو جوړولو او د زړه سوریو ناروغانو په درملنه کې مرسته کوي. له دې سره د افغانستان لپاره د چین ځانګړي استازي په هیواد کې د ټولمنونکي حکومت نه رامنځته کېدو په تړاو د نړیوالو اندېښنو نا منطقی خودلی ویلی دی کابل باید پا دی برخه که جوابی اون که وی. افغان سوداگر میرمن لزین استونز و سرمخ دی. چی لمخ لطیر کال رئیس دی بخت و میرمن و شمیره نیمایی تراتی تا آشپک سلن ترس دلی. دی ملگور ملتون و پرمختی سانگی لدی سرگندوان و سر دی سنت و اقتصاد وزارت چارباک و لسوداگر و میرمن و پملاتر لطنگار سر ویلی چی پا تیر کال که شپک ویزر میرمن پا خصوصی او دولتی برخو که پدند و گمارل شوی. په هیواد کې د بوختو او سوداګرو میرمنو پر وړاندې ستونزې او خنډونه. دا میرمنې د لاسي صنایع بازار د ځوړ له امله له ستونزو سره مخ او خپلې بوختیاوې له لاسه ورکړې دي. د ملګرو ملتونو پرمختیایي ادارې ویلي د بوختیا رامنځته کوونکو میرمنو پر وړاندې ځینې ستونزې پرتې دي، لکه د کار بازار نشتون او لوړ سوداګریز لګښتونه.
د دې سازمان له لوري د ورکړل شویو معلوماتو له مخې په تیر کال کې د بوختو میرمنو شمیره نیمایي ته راټیټه او شپږ سلنې ته رسېدلې ده. د سوداګرۍ او صنایع وزارت چارواکي هم د بوختو میرمنو په لاره کې د ستونزو شتون په پخلي سره د حکومت له لوري د همکارۍ غوښتنه کوي، چون اینها سرمایه ندارن به خاطر سرمایه گذاری کذاب و همچنان مشکلات اقتصادیشان و که صد راه اینا قرار داره و همچنان تکس و مالیات بیشتره که در بخش صادرات و واردات سرمایه گذاری اینها قرار داره، میتونیم بگوییم از مشکلات است که زنان تجارت بشه همراه روبرو هستن. د لاسي صنایع بازار هم د اقتصادي ستونزو او امکاناتو د نشتون له امله د له منځه تلو له ګواښ سره مخ دی. صنعتکاره میرمنو بیا په دې هکله اندېښنه ښودلې ده. وضعیت صنایع دستی دایی چند وقت که است خیلی خراب شده، از خاطر که مردم ما کدام بودجه و کدام کاربار نیست که مردم ما مثلا صنایع دستی یا مثلا از این کالاها استفاده کنه. لدی اندیکنو سره د صنعت او سوداګرۍ وزارت له متشبث و میرمنو د ملاتړ ډاډ ورکړی او د اقتصاد وزارت بیا ویلي چې سوداګرو میرمنو ته د ښو لارو هوارولو په لټه کې دي. وزارت صنعت و تجارت همیشه به مشکلات خانمهای متشبث رسیدگی کرده و در بخش تجارت و سرمایه گذاری الحمدلله مشکلی ندارند. مجموعا جوازهایی که در جریان سالهای گذشته توزیع گردیده بیشتر از 9000 جواز می باشد که بعد از فتح کابل هم تقریبا 1200 جواز به خانم های سرمایه گذار توزیع گردیده است. تیر کال شاو خوش پیگ ویزر خویندی په دولتی و خصوصی سکتور که په دندو گمارل شوی، هم دارنگا در کچنی تشبسات و در حمایت در کورانی و تولیدات و ملاتر و بازارموندنی په برخه که بلا بیل برنامه تر لاسلاندی دی چلی دغه طریقه هم در لازم و آسانتیا و در برابراول و للاری خویندو تا در کاری فرصتون زمینه برابر کرو. اس محال پندوزره سخزیات خزی په غیر رسمی سوداګریزو برخو کې کار کوي. اقتصادي شنونکو د هیواد اقتصادي وده په برخه کې د میرمنو رول ته په نقط سره وایي، د میرمنو له لوري د کوچنیو او لویو سوداګریزو فعالیتونو له مخې د هیواد اقتصاد وده کولای شي. تشبثات کوچک و متوسط، کاروبارهای کوچک و صنایع کوچک و متوسط، سطح تعاملات کوچک اقتصادی یا مایکرو اکنامیکس تشکیل میتن و این سطح تعاملات اقتصادی میتونه که در صورت حمایت، تشویق، ترغیب و گسترش کمی و کیفی بیشترین جای کار بر مردم خصوصا در اقتصاد بازار ایجاد کنند. لدی سره د ملګرو ملتونو پرمختیایي ادارې چارواکي وایي په افغانستان کې له 15000 کسبونو ملاتړ کوي او 900000 کسانو ته یې د بوختیا لاره هواره کړې ده. د هرات ولایت ترافیکو ادارې د یوې اونۍ په لړ کې له قانون څخه د سرغړونې له امله 200 موټرسایکلونه نیولي دي. د ادارې ویلي چې دا موټرسایکلونه یې د خلکو له پرله پسې شکایتونو او قانون څخه د سرغړونې له امله نیولي. دوی ویلی چې یا دا لړۍ به دوام ولري. د وسایطو اوږدې لیکې چې په اړه د هرات ترافیکو ادارې ویلي چې یاد وسایط یې له قانون څخه د سرغړونې او د تګ سند نه لرلو له امله د ښار له منځه راټول کړي دي. د ټرافیکو د دې ګام پورته کولو بل لامل د خلکو شکایت دی. د دې ادارې چارواکو ویلي چې د یوې اونۍ په لړ کې یې تر 200 موټرسایکلونه له قانون څخه د سرغړونې له امله له ښار راټول کړي دي. خطر بېتیاتي او تکچار خوندګن وسایل در کل به تعداد 700 اراده موټرسایکل به می هفته جاری توسط پرسنل مدیریت ترافیک از داخل شهر جمهوری گرفته به داخل مدیریت قید میشه. د هرات ولایت اوسیدونکي د ټرافیکو له دې ګام خوښ دي. دوی ویلي چې چلوونکو ته باید د سرغړونې اجازه ورنه کړل شي، په ځانګړې توګه موټرسایکل چلوونکو ته چې په دې ورځو کې په ګڼ میشتو سیمو کې د چټک تګ له امله ورسره د خلکو غږ پورته شوی دی. وسایطی که اصلا ندیش باشه بسیار وسایط خراب است که داخل شهر فعالیت کرده نمیتونه به خاطر از اینها که دزدی هر نوع استفاده از اینها معمولی میشود باید اسناد داشته باشه، هر رقم وسایل باشه باید اسناد داشته باشه. هر چیز بهتر از قانون چیز وجود نداره در روی زمین.
قانون رعایت کنیم، همین برنامه کال پیاده شده، همین موتور وقت سند میشه مال خود شما میشه، این اسناد میشه وقت، تا زمانی که اسناد نمیشه از شما نیست که. د شمیرو لمخی په تیر یو کال کې په هرات ولایت کې څه باندې 450 ټرافیکي پیښې رامنځته شوې دي. دا دې ولایت د ټرافیکو چارواکو ویلي چې په ښار کې د چلونې سند او اجازه لیک نه لرلو په حال کې به هیڅ موټر سایکل چلونکي ته د چلونې اجازه ور نه کړي. ما تصمیم بر این گرفتیم که تمام موتورسیکلای بدون اسناد که جواز رانندگی و جواز سیر ندارن اینا را به مدیریت ترافیک انتقال بدیم و بعد از تکمیل ترمینال اسنادی و عقص تعهد که دیگه تک چرخ ندن. موضوع مهم یک تعدادی از جوانان ما متاسفانه به مسیر بام هرات یا اطراف شهر یا داخل شهر متسکلا را تک چرخ میدن که باعث این میشه که جان خود اینا و دیگه شامل ترافیک به خطر باشه. په هرات ولایت کې د ټرافیکي ګڼې ګوڼې او لیږد وسایطو ډېروالي سره د ټرافیکي پیښو د رامنځته کېدو کچه لوړه شوې ده. د هرات ولایت اوسیدونکي په یاد ښار کې د ټرافیکي پیښو د مخنیوي په موخه د ټرافیکي قوانینو د پلي کېدو غوښتنه کوي. په بامیان ولایت کې د ګلخونو جوړولو، ګلانو کرلو او له کرنیزو محصولاتو د محصول راټولولو لپاره د کروندګرو لیوالتیا ډیره شوې. د بامیان ولایت کرنې ریاست هم وایي چې د موسسو په مرسته په دې ولایت کې د لا ډیرو ګلخونو د جوړولو په هڅه کې دي. د ګلخونې چې د وروستیو کالو په لړ کې جوړې شوي دي، د کروندګرو ترمنځ یې په اړه لیوالتیا ډیره شوې ده. کروندګر په دې ګلخونو کې بیلابیل ډوله ګلان او ترکاري کري او پالي، له هغې ډلې رومي بانجان، ګلپي او یو شمېر نور محصولات. وایي ګلخونې د کرنې برخې له واید لرونکو برخو څخه شمېرل کېږي چې په لږ ځمکه کې ډېر حاصل ورکوي. ساخت ګلخانه خو به فعلا دیگه ګلخانه که سر جمله شد حساب کنی یک لګه است، یک لګه سرمایه گذاری کردیم دیگه، انشاءالله که سال از سال خوب شده میره. اون یک چپینا درما در خرج مصرف یک ریسال میشه. ده گلخونو ده جوړولو بیا نسبی لگه ده کروندګرو ترمنز په یو خند اوخته. له همدې عمله بامیانی اوسیدون که له حکومت غواړي چې د دې برخې د ودې په برخه کې له دوی سره همکاری وکړي. علاقمندی بسیار علاقمندی خاصی داره. در نیال، در گل، منتو یک کمی جیب مردم خالیه. بازارش کمی کمتر شده نسبت به سالهای قبل. دیگه فعلا با اون صورتی که همچنان بود نیه. گل که یک چیز خیلی خوبه، دل آدم شاد میکنه و هر کس علاقمند گل است که جور شود چی شود. در بامیان گرم خانه جور شود از طرف دولت یک گل و گلکاری و چیزا، در پارگاه و چیزا خوبه، یک تفریح بر مردم است. د بامیان ولایت د کرنې ریاست وایي له کروندګرو د ملاتړ په موخه په دې ولایت کې د مؤسساتو لخوا 1500 ګلخونې جوړې شوې دي او ټاکل شوې په روان کال کې 125 نورې هم جوړې شي. در ولایت بامیان تقریبا به حدود 502 ګلخانه ایجاد شده و از جمله 125 ګلخانه که این سال آخر پلان داریم جور بکنیم و گلخانه هایی است که فعلا در دسترس دهقان قرار داره و از او استفاده خوب و بهتر میکنه. لدی سره گلخونه د کرنیز پراختیا په برخه کې مهم رول لري. اوس مهال په ټول هیواد کې لزګو نظر گلخونه رامنځته شوی او په کې کرنیز محصولات کرل کیږي. د اټکل مخې د هیواد او سیمې یو شمېر لویو ښارونو د سبا ورځې د هوا حالات. کابل بارانی ولسوه، بامیان بارانی نه دری، جلال آباد بارانی اتلس سوارلس، غزنی بارانی دولس پینزه، کندهار بارانی شل دیارلس، کندوز وریز پینزه ویشت شپالس، لخکرگان ایمه وریز یو ویشت دیارلس، مزار شریف نیمه وریز شپگ ویشت اولس، نیلی بارانی دولس اوه، هرات نیمه وریز در ویشت لس، اسلام آباد بارانی دو ویشت شپالس، تهران شین اته ویشت شپالس، دوبای شین نه ویشت دو ویشت، دهلی شین اته درش چلیر ویشت، آو مکا شین چلویخت منزه ویشت.
پای کې د څو مهمو خبرونو سرټکی او ځل بیا د کابل په ګډون په بیلابیلو ولایتونو کې د ریاضیاتو نړیوالو سیالیو ترسره کیدل. ګډونوال وایي د تیر په پرتله په دې سیالیو کې د ګډونوالو لیوالتیا ډیره شوې. سال نسبت به سال قبل استقبال از امتحان خیلی بیشتر شده. او د بوختیا رامنځته کوونکو میرمنو پر وړاندې د ستونزو په هکله د ملګرو ملتونو پرمختیایي ادارې اندېښنه. د اقتصاد او سوداګرۍ وزارتونو بیا له سوداګرو میرمنو د ملاتړ ډاډ ورکړی دی. تیر کال شاوخوا 6000 خویندې په دولتي او خصوصي سکتور کې په دندو ګمارل شوي. همدارنګه د کوچنیو تشبثاتو د حمایت، د کورنیو تولیداتو ملاتړ او بازارموندنې په برخه کې بېلابېلې برنامې تر لاس لاندې دي. درنو لیدونکو، دا و تر دې مهاله څو مهم خبرونه. له ملتیا څخه مننه. پاتش په مو نیکمرغه.